بسم الله الرحمن الرحیم. د دریم کال د هوم سمستر د داخلي د مضمون د تیر درس په تعقیب نن د نمونیا په دوهم لیکچر باندې غږیږو. د کمیونټي اکوایر نمونیا تفریقي تشخیص. کمیونټي اکوایر نمونیا باید د لاندې ناروغیو سره تفریقي تشخیص شي. پلمونري انفارکشن چې د پلمونري ترومبو امبولیزم په بیس کې پیدا کیږي، پلمونري تبرکلوز، پلمونري اوډیما، د سږو مالیګنانسي او د اټلیکتازس سره. کمیونټي اکوایر نمونیا باید د دې ناروغیو سره تفریقي تشخیص شي. البته دا ناروغي چې اکثره نه د تنفسي سیستم ناروغي دي او په همدې سمستر کې په آینده کې ان شاء الله په تفصیل سره لولو. د کمیونټي اکوایر نمونیا لپاره معاینات. لومړی تر ټولو مهمه خبره د بلغمو کلچر او انټي بایوګرام دی. د بلغمو کلچر د ناروغي د سببي عامل او پاتوجن په حق معلومات راکوي او انټي بایوګرام د انټي بیوټیکو د حساسیت او مقاومت په حق معلومات راکوي. دوهم د یورین د انټیجن ټیسټونه دي. د کمیونټي اکوایر نمونیا ځینې سببي عوامل، ځینې بکتریاګانې لکه سترپتوکوک او لیجینولا، د دې دواړو بکتریاګانو انټیجنونه کولای شو چې په ادرار کې وګورو او معاینه یې کړو. دریم د وینې معاینات دي. په دې ناروغانو کې کېدای شي د ټوټل لوکوسایت کاونټ سویه ډیره زیاته او یا ډیره کمه وي، یعنی هم د لیوکوسایتوزس او هم د لیوکوپینیا احتمال شته. کله کله د دبليو بي سي اندازه کېدای شي د 100,000 څخه لوړه شي او کله کله د 4,000 څخه کمیږي. په وینه کې چونهات باکتریایي انتان د نیوتروفیل سویه اوچته وي. وزینو ناروغانو کې د یوریا سویه هم اوچته وي او د یوریا د سویې زیاتوالی مستقیما د ناروغۍ د شدت سره اړیکې لري. د وینې په معاینه کې د البومین د کچې کموالی او د سودیم د کچې کموالی هم په خرابو انځارو دلالت کوي او د ناروغۍ د شدید شکل سره اړیکې لري. په وینه کې که ناروغانو ته لیفټي معاینه شي کېدای شي چې اب نارمل وي. په هغه ناروغانو کې چې د ښي طرف بیزل یا لور لوب نمونیا لري کېدای شي د ځیګر وظیفوي معاینات هم غیر نورمال وي او په لیفټي کې تغییر موجود وي. په وینه کې په غیر وصفي شکل التهابي بایومارکرونو سویه لکه د ایثار او سی آر پی سویه اوچته وي. د وینې کلچر که چېرته مثبت وي په باکتریمیا باندې دلالت کوي او د شدید ناروغۍ لپاره وصفي دی او په خرابو انځارو دلالت کوي. د شریاني وینې د غازاتو اندازه arterial blood gas analysis. دا معاینه باید هغه وخت تر سره شي چې کله اکسیجن ساتوریشن د 93% څخه کم شي او یا د شدید ناروغۍ کلینیکي لوحه موجود وي، ترڅو د تنفسي عدم کفایي په حق معلومات په دې ترڅنګ د میخانیکي تهویې د ضرورت په اړه هم پوه شو چې د همدغه arterial blood gas analysis لمخې تنفسي عدم کفایه هم تشخیص کیږي او هم د میخانیکي تهویې یا میکانیکل وینټیلیشن استطباب کې غوښتل کیږي. د سینې عکس. د ناروغانو ته د سینې عکس د ناروغۍ په تشخیص کې کومک کوي. نه یوازې دا چې په تشخیص کې کومک کوي، د ناروغۍ د اختلاطاتو په معلومولو کې، د ناروغۍ په تفریقي تشخیص کې او د ناروغۍ د درملنې پر ریسپانس او ځواب ویلو کې هم لمن سره کومک کوي. د تشخیص په منظور چې د ناروغانو ته کله ایکس ری ویستل کیږي، که چېرته لوبر نمونیا وي نو په یو لوب کې
هوموجینس کانسولیډیشن موجود وي چې وروسته یې عکسونه شته ګورو او که چېرته برانکو نمونیا وي نو منتشر پچی انفلتریشن په سږو کې موجود وي. کله کله پارانمونیک پلیورل افیوژن هم موجود وي چې د ناروغۍ یو اختلاط دی. سیټي سکین د سینې د ساده عکس په نسبت ډیر حساس دی او په مشکوکو او خاصو ناروغانو کې توصیه د ارزښت وړ ده. دا تاسو ګورئ چې ګرام سټاین دی د بلغمو چې ګرام پازیټیو ډیپلوکوک راپورته کوي چې د ستریپټوکوک نمونیا لپاره وصفي دی. تاسو ګورئ چې لوبر نمونیا ده، رائټ اپر لوب نمونیا ده، یو هوموجینس کانسولیډیشن په یو لوب کې موجود دی. دا د سینې کلیشه تاسو ګورئ چې رائټ میډل لوب نمونیا ده او یو هوموجینس کانسولیډیشن موجود دی. دا تاسو ګورئ چې برانکو نمونیا ده په منتشر شکل ډیفیوز پچی انفلتریشن په سینې کلیشه کې موجود دی. او کدی یک څه متوجه شي په چپ طرف کې د کوسټوفرینیک زاویه خلاصه ده، خو په خي طرف کې د کوسټوفرینیک زاویه بنده ده. په دې معنی چې دلته په کمې اندازې سره پلیورل افیوژن تاسوس کړي. په نمونیا کې کله کله موږ مخکې ویل پارا نمونیک پلیورل افیوژن تاسوس کوي چې د ناروغۍ یو اختلاط دی. دارنګه دا د سینې سیټي سکین دی چې په نمونیا کې نسبت د سینې ساده عکس ته ډیر حساس دی او په مشکوکو او خاصو ناروغانو کې توصیه کیږي. د کمیونټي اکوایر نمونیا اسسمنت او ارزیابي د ناروغ د ارزیابۍ لپاره د یو فورمول څخه کار اخیستل کیږي چې کرب 65 ورته وایي. په دغه کرب 65 کې هر حرف د یو حالت څخه نمایندګي کوي. سی معنا کنفیوژن، که یو ناروغ کنفیوژن لري نو یو نمبر اخلي. یو معنا یوریمیا، که د یوریا سویا د 9 ملي مول فی لیټر څخه زیاته وي دا هم یو نمبر اخلي. آر معنا ریسپیریټوري ریټ، که د ناروغ د تنفسي ریټ تنفسي شمیر د 10 څخه زیات وي دا هم یو نمبر اخلي. بی معنا بلډ پریشر یا د وینې فشار، که د وینې سیستولیک فشار د 90 څخه کم وي او ډیسټولیک فشار یا ډیسټولیک فشار د 80 څخه کم وي دا هم یو نمبر اخلي. او 15 معنا که چېرته عمر د 15 کلونو څخه زیات وي دا هم یو نمبر اخلي. جمله نمرې چې 15 دانې کېږي. د کرب 65 ارزیابي په دې ناروغانو کې د کمیونټي اکوایر نمونیا په ناروغانو کې ډیره مهمه ده، ځکه څومره چې نمرې زیاتېږي هغومره د ناروغۍ په وخامت او شدید حالت باندې دلالت کوي. د دې ترڅنګ د همدغه نمرو له مخې موږ ناروغ ته درملنه او د درملنې ځای هم انتخابوو. مثال که چېرته په کرب 65 کې ناروغ هیڅ نمره وانخلي یا د پورتنیو حالتونو نه یو هم موجود نه وي یا یو موجود وي نو دا ناروغ کولی شو چې په کور کې درملنه وکړو. که چېرته په کرب 65 کې ناروغ 2 نمرې واخلي نو ښه خبره ده چې دا ناروغ په روغتون کې د لنډ وخت لپاره بستر شي. او که چېرته په کرب 65 کې ناروغ 3 او یا د 3 څخه زیاتې نمرې واغستلې ناروغ باید په روغتون کې حتما بستر شي او 3 او د 3 څخه زیاتې نمرې په شدیدي نمونیا باندې دلالت کوي. په هغه ناروغانو کې چې کرب 65 سلور او یا 15 نمرې اخلي دوی نه یوازې دا چې باید په روغتون کې بستر شي، د روغتون په آی سی یو کې باید بستر شي او د لوړ او جدي مراقبت لاندې وي. کله چې ناروغ په روغتون کې بستر کیږي، په روغتون کې د بستر نه وروسته
هغه استطبابات چې ناروغ باید انټنسیو تھراپي یونټ یا د جدي څارنې اتاق ته ریفر شي. کچرته ناروغ په کرب 65 کې سلور یا 15 نمرې واغستلې دا ناروغ باید انټنسیو تھراپي یونټ ته ریفر شي ویوړل شي. کچرته ناروغ د اکسیجن د ورکړې سره سره بیا هم هایپوکسیک پاتې شي. کچرته ناروغ ته پر مختلون کې هایپرکپنیا پیدا شي یعنی د کاربن ډای اکساید قسمی فشاری زیات شي، شدید اسیدوزس پیدا شي، سرکولیټری شاک خصوصا سپټیک شاک پیدا شي او یا د ناروغ شعور خراب شي. دا ټول هغه حالات دي چې په روغتون کې بستر شوی ناروغ هغه استطبابات دي چې د وارډ څخه باید انتقال شي انټنسیو تھراپي یونټ ته.